د دیوبند علماو یوه مدرسه دعوت تبلیغ دی. دعوت تبلیغ کې څه کار کیږي؟ په دې کې دا مدرسه ده هم د لویانو دپاره هم د کوچنیانو دپاره، هم د یو ډېر پوه هوښیار سړي دپاره، هم د یو داسې سړي دپاره چې هېڅ یې نه زده. د دیوبند علماو په دې مدرسه کې که ته داخل سوې نو او له هغو خلکو سره تا سفر طی کوي، تا ته به امیر صاحب کښېني، اوله وار به د ادب او د احترام په خاطر به درته وایي په دې به پوهېږي چې د ده خو دا طریقه د لمانځه صحیح نه ده زده، پر سنت طریقه یې لمونځ نه دی زده. امیر صاحب به د احترام په خاطر درته وایي چې زما وروره، زما ملګرې د سفر، زما د سیروزې او د چلې ملګرې، ته کښېنه زه به دا لمونځ درته تېر کړم، په د لمانځه کې کومې غلطۍ وي رب اصلاح وکړي. په دویمه مرتبه که به بیا دی درته وایي چې ښه ما خو لمونځ تېر کړه، اوس نو ته راته تېر کړه. تا ته به لمونځ در وښیي، تا ته به روژه در وښیي، تا ته به زکات در وښیي، تا ته به حج در وښیي، تا ته به دا در وښیي چې د الله دین زده کول دا ضروري دي. د الله دین زده کول دا در ټولو بهترین عبادت دی. دا هغه مدرسه ده د دیوبند علماو ده چې زم کې کلی سم، تم کې کلی سې، زما او ستا پلار ورور و اکا دا ټوله کې کلی سي.